اخفض لهما جناح الذل من الرحمه، عاجزۍ سره به پیش راځي، د شفقت والا معامله به د مور او پلار سره کې. من اصبح مطیعا فی والدیه، څوک چې د شپې نه در سهاره پورې داسې ورځ سبا کی، داسې شپه تیره کی چې دا د مور او پلار تابعدار وي، څه قسم نافرمانی نه کړي، اصبح له بابان مفتوحان من الجنه، نو به د سار وخت کې د دپاره د جنت 2 دروازې الله کولو کی. وان کان واحدا فواحدا، او که په مور او پلار کې یو وفات شوي او د دې یو خدمت کړی وي او سحر کې، نو بیا ورته یو دروازه د جنت کولاویږي، ولی یو دروازه خو تلې ده د خاورو لاندې ده. وان امسى عاصيا لله في والديه، او که څوک د والدینو په نافرمانی کې، د الله په نافرمانی کې شپه وړونه کې سحر شي به، اصبح له بابان مفتوحان من النار، د جهنم 2 دروازې ورته سار وختي کې کولو شي. وان کان واحدا فواحدا، کو مور او پلار کې یو موجود وي او د نافرمانی وکړه او سحر شو به، نو د جهنم یو دروازه ورته کولو شي. دې حدیث کې لغور وکړه زمونږ د والدینو سره څنګه رویه ده. صحابي تپوس کوي وان ظلماه، اے د الله رسوله اگر چې مور او پلار بچی سره ظلم کوي، نو کو بدې حالت کې دا بچی د مور او پلار نافرمانی کې او سحر شي پی، نو بیا دا حکم دی. نبی علیہ السلام فرمایل وان ظلماه وان ظلماه وان ظلماه، اگر چې مور او پلار ظالمان وي، اگر چې مور او پلار ظالمان وي، اگر چې مور او پلار ظالمان وي، بچی ته بیا هم د تابعدارۍ حکم دی. نو زموږ ستا جنت د مور او پلار په خپو کې پروت دی، نو کو جنت غواړي د مور او پلار تابعداري ضروری ده. یاس بن معاویه رحمه الله دغه والده وفات شو، نو جړلې چا تاسو کو حضرت دومره ولې جاړې؟ وی زکه جاړم کان لی بابان مفتوحان الی الجنه، ما چې به سحر کو نو ما د پاره د حدیث پرو سره 2 د جنت دروازې به کولو شو. نن می مور وفات شو و اغلق احدهما، نن یو دروازه د جنت بند ده ما د پاره. دومره په حدیث باندې یقین، بدې یقین سره د مور او پلار خدمت وکړو چې سحر شي چې ما د پاره اوس د جنت دروازې کولو شو.